سلامونه مې قبول کړې ګرانو دوستانو، نن یو ځل بیا را درومو له افغان کرک زون یوټیوب چینل څخه. که زموږ یوټیوب چینل مو دینه مخکې نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس افغان کرک زون یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړی. افغانستان کرکټ بورډ چې دی سبا د ایرلند پر خلاف سکواډونه اعلانوي. فرحان یوسفزی وایي چې موږ به نویو ځوان لوبغاړو ته چانس ورکړو، خو د بلې خوا عاطف مشغل وایي چې نه، زموږ لوبغاړو ته به چانس ورکوئ. ګورو چې سبا افغانستان کرکټ بورډ کومه لوبډله انتخابوي او ځوان لوبغاړو ته ممکن چانس ورکوي که نه هماغه زاړه او زاړه لوبغاړي انتخابوي. انشاءالله ځوان لوبغاړي به لوبیږي او ځوان لوبغاړو ته که چېرته وخت ورکړل شي نو ممکن دوی چې دی ښې لوبې کوي د افغانستان لپاره، باید ځوان لوبغاړو ته زیاته توجه ورکړل شي. سبا له زموږ همدې یوټیوب چینل سره وځئ، تاسو ته موږ سکواډ اعلانوو. که چېرته زموږ یوټیوب چینل افغان کرک زون یوټیوب چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، سبسکرایب کړی، همدا اوس افغان کرک زون یوټیوب چینل ضرور در سره سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ، الله مو آباد لره.